وعلیکم السلام جی خپل نمبر ته خو د کوم سرتال زمانوم سلاودین ساگر دے مټی خریڑی سر تعلق ساتم جی سید سلاودین سم درته وای چې اوس چې موجوده کم د ملک حالات دی کنه هغه بار کې وسوای د دې خو د ټولو نه مین اهم خبره ده کنه جی لکه درنه هر څه خپل زه خو لکه دا درنه چې کوم کیږي زو لکه د دې لکه پدید خبره نه یم چې دا درنه ولي کیږي خو د ټولو نه مین خبر ده چې زمنګ د مشران چې کم دی کم چې په یو بل پوری سپک استغی وای لکه د کور مشر چې کله سپک استغی شروع کینو که شرانو مغاملیات کوي او بل خبر دا دی ته زه یو درخواست کوم دی درنه والے ته ټول زمنګ رونه دی کاغه د مولي سیب گروپ والے دی ک ان پی والے دی ک نورو پالټیانو والے دی یو درخواست وته کوم چې مهرباني دی کی هر څه کوي خو پوج تکنزل مکوي زکه چې تاسو پوج په باره کې سپک استغی خبري کوي پوج تاسو په بارډر پروت تاسو د شپې په خپل خوب باندې خپل بچو سره پراته او تاسو د هغه ځوانانو په سر باندې لکه سپک استغی خبري کوي نو مهرباني وکي د پوج په باره کې خلاف خبري مکوي درنه تاسو حق ته وکي خلک ډب ستاسو ډیره غټه مهرباني چې د پوج په باره کې خبرې نه کوي بل سلاودین سه مولانا سه دا مطالبه کوي کنه چې الیکشن دې دوباره وکړل شي خو د فوج نه بغیر دې باره کې بس دا نه ممکن ده جی په پاکستان کې چې کم قدمو چې تولې کیږي لاول به د پوج سره سلا کوي ځکه چې دا پوج چې ده کنه د دې پوج د لاس همنګ یو دا پوج زمنګ د لاس ده چې موږ د خپل پوج لکه په کور کې یو پلار یو زوی واده کوي د خپل پلار نه به تاسو نه کوي د خپل مور نه به تاسو نه کوي دا پوج تا ساتي دا پوج تا ملک ساتي تا ساتي نو ته به د پوج سره څنګه خبرې نه کوي د پوج نه بغیر یو کار د دې ناممکن دی چې پوج دیبای چې پوج نو دیبم نه زوبم نه یو سړی بم نه بل مولانا صاحب وایي چې نه وزیر اعظم عمران خان د استعفا ورکړي کنه دوه ورځې ټایم ورکړو یو ورځ شو نه خیر نه ورځ ده نو هغه له استعفا ورکول په کار دیو کنه بالکل نه دی ورکور په کار وزیر اعظم صاحب چې دی هغه د صرف یو مهربانیو کی صرف د عوام طرف ته دی لکوټی نظر کی په دې چې کم لوډه چولې دی دا دی کم کی د منګیانی دی کمی کی وزیر اعظم صاحب ډیر خسړی دی ډیر زبردست سړی دی خو صرف دغه یو مسله دغه کمزوري ده چې عوام لري لیپ نه ورکي نو زم جناب عمران خان وزیر اعظم سے ابتدا درخواست کوم چې پلیز مهرباني وکړه د دې عوام سره لکوټی تاونو کا او دې سره لګه گزارو کا او بل خبره ده چې زمونږ په خزانه کې سشته نه چې زمونږ په خزانه کې سوي مونږ بخو زمونږ په خزانه کې سدي لکه یو غریب سړی چې د غریب سړی سره ته خو کې ابزان کاروبار شروع کیه غبه ته ابزان روان شي تستا بچو ته بدوا کوي ستا ټولي فیملی ته بدوا کوي وزیر اعظم سے سره په خزانه کې سدي مهرباني وکړه دغه یو کال یو نیم منګ د خپل ملک سره تعاون کو دا به منګ تکلیف ته خو پلیز لکه وزیر اعظم صاحب تم دا درخواست کوم چې د خلکو سره لګ رعایت وکړه ډیر مې موجوده حکومت یعنی ټ وخ ور کول پکار دی بالکل پکار دی جی 100% پکار دی لګ ټ وخ نه ډیر وخ ور کول پکار دی خو د وزیر اعظم صاحب نه دا مطالبه کوم او دا ورته درخواست کوم چې پلیز مهرباني وکړه د خلکو سره لګ ټ رعایت وکړه ډیر مې